Puskás! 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غریبۍ خاورې دلته د چولک په لمن کې د ډېرو پیاوړو کورنیو پیاوړو سپین ږیرو ستاسې د یو جهان مننه. دا میلمانه راغلي وو تاسې د ډېرو بهادرو کوربنو په رنګه د دوی احترام وکړ راجمع شواست د دوی تکرونه مو اورېدل عزیزانو ما لمونځ نه دی کړی چا به کړی عزیزانو د ولس یووالی د دښمن ماته که چاته خوند ورکوي که چاته خوند نه ورکوي د چمن د پرلت مطالبې به خامخا منل کېږي که چاته بیا تکراروم که چاته خوند ورکوي که چاته خوند نه ورکوي د چمن د پرلت مطالبې نه ناروا دي نه د پاکستان خلاف دي نه د اسلام خلاف دي نه د سړیتوب خلاف دي نن هم شنکیان ته خلک په پاس دي نن هم ایران ته خلک په پاس دي نن هم په یورپ کې هغه ملګري چې وویل په یورپ کې هغه ملکونه لکه جرمني لکه روسیان لکه انګریزان په کورونو یې سره مړه کړل لیکن پاسپورټ کموي پاسپورټ لرې کوي دوی وایي ته به ځې غوا به لوشې پاسپورټ به کوې ولکه وکړم چې ستا مور هم راشته پاسپورټ موږ کوو دا وخت چې من اڅکزی نورزی کاروباریان خلک کم سر کم اته زره پاسپورټ لري دا د چمن خلک د ټول وطن د کوم د دغه تجار خلک دي دا زموږ برلیکه باندې زموږ هلته مځکه ده کوربور مې دی کور مې دی هدیره مې ده دغه مې ده چې ما شوره دوی د څو عمر لا وغړمبېږي که خدا کول انشاءالله که خدا کول دا خلکو وعده کړې ده دا ډېر بد خلک دي بد معنی په مثبت معنی دا سړی دغه علامه صاحب دا بل دم په پارلیمنت کې په سینټ کې انشاءالله الرحمن تاسې به دونې ښه نه وي ویلي چې دوی به دا پروګرام ږدي بهتر به موږ ته دعاوې کوئ موږ به تاسې ته دعاوې کوو درې څلور نارې کوم زه به لمونځ وکړم ته بسم الله الرحمن الرحیم نعره تکبیر نعره تکبیر پښتونخوا ملي عوامي پارټي زنده باد زنده باد د پاکستان آئین زنده باد د پاکستان آئین زنده باد انقلاب زو انقلاب ته تیاری وکي انقلاب زنده باد بالکل پاکستان اوس د انقلاب پر دغه ولاړ دی یو خبره ته به مهرباني کوئ که د هرې پارټۍ یاست جمعیت علما اسلام کې زنده باد په جمعیت علما پاکستان کې زنده باد په هر پارټۍ کې یاست عزیزانو نېشنل پارټۍ بله پارټۍ زموږ د وطن د هغو شتمنیو چې الله پاک زموږ وطن ته راکړي دي افغانستان ته پاکستان ته خرچکو ته مروتو ته دا علاقو ته عزیزانو د دې د قبضې دپاره د دنیا لنډهر دلته جنگ جوړول غواړي د دنیا لنډهر یو وار بیا دا زموږ سیمه د دنیا د مسلو سانډانو د جنگ میدان جوړوي موږ واضح وایو موږ وایي جرنیل ته وایي شاباس ته وایي ګلباس ته دا اختیار نه ورکوو چې دی به دلته جنگ جوړوي موږ د ایشیا سره جنگ نه غواړو موږ د افغانستان سره جنگ نه غواړو د هندوستان سره جنگ نه غواړو د ایران سره جنگ نه غواړو موږ خپل وطنونه په اردو کې وای وای جیو اور جینی دو زاره به سره کوو موږ به د افغانستان احترام کوو افغانستان به زموږ راکوي په خیر راکړې دا اوس د ارکان یې نیولي دي د تاریخ انصاف په سلګونو په زرګونو مشران یې نیولي دي
شرم نداری بی غیرت زن مسلمانان بودی شرم نداری دما شما نو په قلقام څه کالی کاږي د سپین ږیرو خلکو څه کالی کاږي د خلکو په کور نه وځي هلکه د کافر زو بیا وایم د کافر زو ته چې دما څه کالی وکاږي څه شي وینې کوم هغه شی دي چې ستا پلار یې نه لري کوم هغه شی دي چې ستا مور یې نه لري د خلکو په کورونو نه وځي د خلکو منډې بې عزته کوي د خلکو قلقام بې عزته کوي زمږ الیکشن کاوه یو درې څلور سیټه به وو یا موږ ګټلي یا بایلي هغه یې واخیسته عبدالفتاح مبارک سه موږ لا یې ولس نه راغلو ستا به یوه سترګه ژاړي بله به دې خاندي ستا پلار به زموږ بچۍ مني ستا پلار به زموږ د ولس بچۍ مني هر ولس د بلوڅ وطن نعمتونه به د بلوڅ په خدمت کې دا د قرآن حکم دی دا د اسلام حکم دی دا د پاکستان د آئین حکم دی دا د اقوام المتحده د چارټر حکم دی چې کوم ولس پر کومه خاوره پروت وي په هغه کې چې کوم نعمتونه رب پیدا کړي دي پر دې باندې د هغه ولس حق دی د دې دپاره عزیزانو موږ راوتلي یو بالکل که څوک خوا به دی که جنګ نه کوو بدي نه کوو جرنیلان به مهرباني کوي مهرباني به کوي توبه به کاږي توبه تنسو توبه به کاږي او د پاکستان د ولس به معافي غواړي چې موږ په سیاست کار نه لرو او کینه غواړي عزیزانو لاس پورته کوئ له کڼې پسې راخو په مخه اخو په چاوڼۍ نه نباس سپیکر بند شو ژلی شوه نو ایما نمبر وو او چې حالات سم شو مشر پې راغی دوه درې نارو جواب راکوي د خپل موبایلونه ټار چاند کوي او لږ په نارې په جواب کې راته سنوئ شابه ټارچونه راوباسئ موبایلونه ټول زرکې اول مشر محمود خان دپاره محمود خان اچکزئ محمود خان اچکزئ تیرا یار میرا یار تیرا یار میرا یار عمران خان پی ٹی آئی پی ٹی آئی پختنه پنجاب ته وضو لګیا یو او چې که کله کوتک راواخیستو ټول پښتانه به پرې راځئ راځئ به ډېره ډېره مننه بہت مهرباني بہت مهرباني بہت شکریہ بھائی آج کل جو اتحاد بنا ہے آئین کی دفاع کا اتحاد یہ نام جرنیلوں کے خلاف ہم نے بنایا ہے نہ کسی جز کے خلاف بنایا ہے ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک کی طاقت کا سرچشمہ عوام کی پارلیمنٹ ہو عوام کی پارلیمنٹ خارجی اور داخلی پالیسیاں بنائے گی عوام کی پارلیمنٹ بلوچوں کو سندھیوں کو پنجابی عوام کو یہ آئینی گارنٹی دے گی کہ آپ کے علاقے میں جو آپ کے پاس اللہ پاک کی نعمتیں ہیں اس کے آپ بچوں کو وہ ہے مہربانی میں پولیس والوں سے اپیل کرتا ہوں خدا کو مانو اپنے بچوں کے کپڑے مت نکالو اپنے بچوں کے ماں باپ کی بے عزتی مت کرو کل تمہاری ماں کی بے عزتی ہوگی کل تمہارے باپ کی بے عزتی ہوگی مہربانی عزیزانو مرزو شامل مانی اوپر سرازی میں بدلش کو سب بس کرے سلام علیکم